ਲੈਫਟ ਸਾਈਡ ਤੇ ਚਲੇ ਦਾ ਐਡਮਿਨ ਬਲਾਕ ਤੇ ਦਾ ਐਡਮਿਨ ਬਲਾਕ ਤੇ ਫਸਲ ਭਾਈ ਦਾ ਐਡਮਿਨ ਬਲਾਕ ਤੇ ਹਾਂ ਹਾਂ ਦਲਦਾ ਦਾ ਜੇ ਕਮ ਚ ਬਿਲਡਿੰਗ ਨੇ ਦਾ ਫਸਟ ਬਿਲਡਿੰਗ ਚ ਰਹੇ ਗੇਟ ਨੇ ਐਂਟਰ ਸੀ ਦਲਦਾ ਦਾ ਤੁਹਾਡਾ ਇਹ ਦਾ ਕਮ ਡਿਪਾਰਟਮੈਂਟ ਦੀ ਮੰਗਰਵਾਨੀ ਇਲੈਕਟ੍ਰੀਕਲ ਡਿਪਾਰਟਮੈਂਟ ਦਾ ਦਾਦੇ ਫੈਸਲ ਮਰਗਰੀ ਦੀ ਦਾ ਮੇਲਾ ਉਸ ਦਾ ਸਾਰਾ ਲੈਫਟ ਸਾਈਡ ਵਾਲਾ ਬਿਲਡਿੰਗ ਆ ਰਾਈਟ ਸਾਈਡ ਵਾਲਾ ਮੰਸ ਕੇ ਚਕਮ ਬਿਲਡਿੰਗ ਨੇ ਹਾਂ او دل دلی احترامات ارمان خان یما دا وخت موجود مې خپل یونیورسيټي کې او څنګه تاسو ته پته ده چې فرست ایئر سیکنډ ایئر اگزامونه روان دي نو دینا بعد چې کم سټوډنټ یا غوبا یونیورسيټانو ته ځي او ایڈمیشنز به کوي نو دې حوالے سره ما غوښتل چې خپل یونیورسيټي خپل انټروډکشن تاسو ته کوم او خپل یونیورسيټي وزټ تاسو ته کوم دې باره کې چې کم نیو سټوډنټ دي نو دلته راتلل غواړي نو هغه باره کې دوه انفارمیشن ورکو چې دې یونیورسيټي کې کم کمې ډپارټمنټ تي او دې کې څنګه فیسیلیټی ده چونکې زه د دې یونیورسيټي نوې سټوډنټ یم دومره ماته معلومات شته نه دې لپاره دا زموږ ملګری دی دې به تاسو سره خپل تعارف هم وکړي دې موږ ته یونیورسيټي وزټ کړي او دې به تاسو وایي چې دې یونیورسيټي کې څه څه دي او وخت په وخت په تاسو سره ډپارټمنټ هم کوو او دن نه تاسو سره یونیورسيټي هم وزټ کړو نو پهلا خو ته خپل نوم بیا ورته ځنه ډیره مننه ارمان صاحب زمانم چې کوم دی محمد فیصل برکی دی او بیسیکلی زه د پېښور یم خو دل تبیز انګلیش راغلی ما او دل تپاتې کیږم زه نو زو ورسو جننه او جی موږ مین ګیټ نه انټر شلو فیصل بھائی پہله وکم دی ته زو پہله بجو دی ایڈمن بلاک ایڈمن بلاک وې ځړکا وای ها تاسو چې مین ګیټ را دن ناراشه نو سیدھا بلاٹ ہے مخ کے نو لیفٹ سائڈ تا چلے دا ایڈمن بلاک تے دا ایڈمن بلاک تے فیصل بھائی دا ایڈمن بلاک تے ہاں نو ورسرا چے دے دا کم ڈپارٹمنٹ دے او واغ ور پسی لیفٹ ڈپارٹمنٹ تے لیفٹ تے ہاں او مخ دی ابھی دی ڈپارٹمنٹ دے ہاں ادا سائڈ منے کم ڈپارٹمنٹ دے دا ہو ایڈیٹوریم دے ہاں ایڈیٹوریم ٹاپ فلور میں نے ہاں جی ہاں تال دلاڑ شو دودا نے دین ویزا ٹوکو کنا منگزو اڈن دگے تا کم ایڈیٹوریم نے اگے متستخف مل جا کمال تا ایڈمنسٹریشن آفس دی اگے مال تا دی نورادے منگ او دا راتو چې دا پارکینګ سره ده کنه موټر سایکل پارکینګ سره ده دلته سیمینار وه کیږي یونیورسيټي پروګرامونه څومره کیږي دلته کیږي او الله لا پاسا لائبریری زمان خیال دا سیمن دا غچ دے اڈیٹوریم کې دا دوه چته دي آپ سر بھائی اس میں کم دیتے تھے صحیح ہے زه ورته د ډپارټمنټ باندې تاسو سره ملایم او موږ د کمپیوټر ساينس ډپارټمنټ ته او د بیسیکس لپاره دي ها دلته دا د کم چې بلډینګ نه دا فرست بلډینګ چې موږ ګټ نه انټر شي دلته دا دوه ډپارټمنټ دي ها فزیکس او کیمستری دي
فزکس او سوري کمپیوټر ساينس دی کمپیوټر ساينس دی او دین علاوه دلته نور کومه کومه ډپارټمنټ دی صحیح ده دلته بی بی ډپارټمنټ کې تاسو سره ملي ویګو سره دا کوم ډپارټمنټ دی اسلامیات هم دے دے گئے اسلامیات هم نے نور کمی ڈپارٹمنٹ میں خیال ہے دا پاتے سنو دا بلڈنگ میں تاستو ہو دا بہت دے تاستو خی دا چھے کم پہلا تاستو کم سی ایس او فیزکس ڈپارٹمنٹ ہو دا غدا دی او دا بی بی اے دے دن زور تا دن ہم تاستو روانیو الیکٹریکل ڈپارٹمنٹ دا دا فیصل مرغری دا میلاو شلو دا سارا دو سارا میلاو شلو او بیا انشاءاللہ دلو خواہ تا رازو خو فیل حال پیل ازو الیکٹریک ڈپارٹمنٹ دا او بیا رازو دیستا دو خواہ تا رازو دا الیکٹریک ڈپارٹمنٹ دا زو نو دا الیکٹریک ڈپارٹمنٹ دا فیصل بھائی دل دا یواز الیکٹریک ڈپارٹمنٹ دا یا نو ڈپارٹمنٹ دا انگلیش ڈپارٹمنٹ دل دے پورے مخامہ سے کم لیفٹ سائیڈ والا بیلڈنگ یا رائٹ سائیڈ والا منس کے چکم بیلڈنگ دے دل دے صرف الیکٹریکل دے نور کلاسنو مغسطے دا لکا یونیورسٹی پورا دل دا کا اس تاسو نے آخرہ کے سو پختنے کو دی یونیورسٹی بارا کے منگ خود یونیورسٹی ویزٹو کو بل چی داتا ستو شاہ تا بسونے بوم مخکاری سبار والا لی پارکی نوم لے خمازدار ماخول لے تاسو بلگ گود رے کائے دا منگ دے ملگرو تا بلگ انفارمیشن را کے پہلے خو آخرہ کے دا منگ دا کم کتون کے دیا گود دا ہوا چی دل دا کمی کمی ڈپارٹمنٹ دو خود منگ ویلاگو مکتو خو بیام یا زل تا زمانگ وی ورستا ہوئے چی دلتا کمی کمی ڈپارٹمنٹ دی دلتا خو پہلا چی کم دا خو ڈپارٹمنٹ کمپیوٹر سائنس دے بی بی اے رے الیکٹریکل دے تا پا کسو میجر دی او بیا پا کی اردو شو انگلیش او اسلامیات کامرس وائرہ او دا سی مختلف ڈپارٹمنٹ دی او فیسونو والی سر تو سوائی کم چی فیس دے او بیا دلتا چی کم تعلیم دیگه برای که سوائی تاس تو سارا کمپیریزنو که کنا نو دیزی کسینا دیر نارمن دی دکا ریزنی بند دی زکا چی دای اوست نوی جوڑا که دلتا دوازاری کس بیسی کس که دلتا تراوڑو دامخ که مرکز که اسلام باد چی دلتا تا کلا را شپ چون دای سارا سٹوننس کمیو نو چی کم نیو سٹوننسو اس کسینا ترو سکوری دیر نارمن دی و بیا فیوچر که بلد زیادی نو تاسو داوایا چی نور یونیورسٹی بارا که مقابلہ که دیدی فیسونا چی دیگر دیر کم دی دیر کم دی رانی ہے غریب سڑے ہوں لکا تعلیم حاصل ہو لیشی بل دے چھ کم ٹرانسپورٹ یستیان مقابلہ کی لکا دیر کم دی نور ردہ ہوئے ٹرانسپورٹ سنگا دا گلے ٹرانسپورٹ بس لگ مشکل چھتا ٹرانسپورٹ کی زدہ چی سٹوڈانٹس سکن دیوز دیر شوی دی انہوں نے ایڈمیشن ہم ہوشو ہاں اور ٹرانسپورٹ بس انہوں کمی ہے دا دلتا اور نور ردہ ہوئے چھ کم چھے ٹیچنگ سٹاف تی اگے بارا کتا سو ہے ٹیچنگ سٹاف کو چھے کم دا ماشاءاللہ دیر خدے او اٹینڈنس بارا گیار گوشی کی دیر سخت دی او کلاسی زن پورا سی اگستی شو بل پختانا تیچران پا کم دلتا کی دیکن جو پختون تیچی رسی او نیو کمر دا تاسو ہے چھے دو دلتا راشی یا رانی پختانا رازی مو بی دلتا کی خسا پوکو او کنو روم رازی نو موست بلتا دیرہ منانا تا منگلہ ٹائم راکا او دمرا یونیورسٹی ویزر دی منگتاو کو یو جہان منانا داونه نه نه زمونږ ویلاګ یقینا ستاسو به خوښ شوی تر بل ویلاګه پورې موږ لراکه اجازه د لوی الله په امان.